السلام علیکم خوګو کتونکو د هغه ذات د نامین شیرو کوم چې ډیر زیات بخون کې مهربان دي تاسو ورور قاضی شعیب يم زما د سیډنا سلامونه چې کوم دي دا منظور کای په وای پاس چې سړی را تیویږي دا قسم قسم مرغۍ سړی ني او په بس په خوله باندې سبحان الله چې کوم دي راضی ځکه چې ډیر مختلف اوازونه دي او ډیر خيسته خيسته مرغۍ دي نو غوښتلم چې دا تاسو ته دروخایو او دا زګیم چې کوم دي تاسو دروخایو او دا خيسته خيسته مرغۍ چې کوم دي دا تاسو ته دروخایو نو د نن ورځې د ټول توتیان چې کوم دي دا کمی مختلف چې نوې نوې کمی مرغۍ دي په ژوند کې مونږ په اعلانې ځل باندې نو هغه تاسو ته په دې دکان کې مونږ خایو د دې دکان چې کوم مالک ته دا غي سره به هم خبرې اترې کو چې هغه د دې باره کې سوای هغه معذرت کوي د تصویر نه چون کې خپکیږي چې ما تصویر نه غواړي چې راشي دا غي سره خبرې اترې کو د دې مرغۍ والی سره چې دلی نوم سره او د دې قیمت سره دا پرنټ نوم دی وای او د 800 روپے قیمت دی دا راځي د انډیا نه پدره انډیا دا انډیا نه راځي او 800 روپے قیمت جوړا جوړا دا کورون کې مون ساتل شو او ساده ریبر ګلان نیم کې بچیم کې اوازونه هم تاسو ته کوي ډېر خوشحالي بازار کوي ټیک مخ کیجو دا د انډیا والے دي دا پاکستان والے دي کابل والا نور هم ډیر خيسته خيسته مرغۍ دي ک د دې حواله سره د یو سره خبري وکړه دا کم مرغۍ دي دا نرګس مرغۍ دي دا هم د پاکستان افریقي والا دي افریقي والا د دې 100 روپے جوړه ده دا 2500 باندې جوړه ده 2500 انډي بچم کې आवाज نه اوتاس ټیک دا کوتري مونږ تاسو یو وخت کې سوک لږه چاینا والا نه دا لږ مختلف دي دا د رقم دي چاینا والا دي دا هم چاینا والا دي د دې قیمت څومره ده دا 1200 باندې 1200 او توتیان در سره کم خفه توتیان دغه مخامخ چې کم دی بای دا دا مخامخ چې کم دی په 1600 روپے جوړه دا ور پسې چې کم دی دوباره دا په 1200 باندې دا دا به 1200 باندې ها ماشاءالله دا غره ډیر خيسته دی 1200 روپے باندې جوړه ور پسې بیا 1800 باندې جوړه دا سپین او جی او او دا جن ور پسې دا په 2000 باندې جوړه ده دل خو تاسو رنگ نه دی ورکلی جا دومره خپل قدرتي رنگونه الله تعالی ډېر غټه نظرې دي ها ها څه څه رنگونه دي او دا پنجره کې چې کوم دي دا سزر کې پیډنټان دي فارمونو کې دا فارمونو ولا شي دا پیډنټان دي سره سره یا چرګان دا کول کولا پر وسته چې وادنم کوي ها تو شا ولا شي دا دا 4000 باندې جوړه ده دا څنګه څلره دا خپل دا پیزن دی ته وې پیزن درې پکې مشه دا 4000 باندې جوړه ده ها 4000 باندې کتون کو دریو خبرې تاسو واورې دي قسم قسم مرغۍ چې کم دي د یو سره په بای پاس باندې اویلیبل دي تاسو هم خپل راتلې شي او دم مرغۍ او دا اوازونه چې کم دي د انسان د فطرت سره تړلې دي نو کوشش وکړي چې خپل کور کې دغه شان مرغۍ چې کم دي دیو په سوت لکه دا کولاو خلک ساتي او اوازونه چې کم دي نو هم کوي نو فطرت دپاره او د ذهن دپاره چې کم دي نو دا ډیر زیات خدي او ضروري د بل پروګرام او پورې ما قاضي شعیب له اجازه تر اخلي ته لوی الله پامان